جنگ چې ده دا یو ناگزیر ضرورت ده. دا خو کېدای نشي چې دنیا ټوله دنیا دې د چا خبره ومني وي چې هلکه جنګونه به نه کوو. لہذا اسلام په جنگ کې اصلاحات خو وکړو، خو دا یو نه وي چې جنگ به نه کوو، ځکه جنگ نه کول د جنگ د مسلې حل نه دی. جنگ په جنگ کولو باندې د دې مسله حل کېدای شي، د جنگ په نه کولو باندې د جنگ مسله نه حل کېږي. تو جنگ نہ کہ بل سڑے ب جنگ کئی پدے نہ کہ وہ لوگ جنگ مسئلہ نہ حل کی اور پدے حل کی کہ جتم جنگ کی. البتہ دا اسلام دا جنگ دا پار اصول دے جنگ نہ بمخ نہ روے زکہ چی ابتدا اگوی کرے دا تاسو دے کلی نہ رئیس تلی ہے تاسو اس دلتا پا آرام بانے نپری دی تاسو دے نیکے او دا صلاح او دا عدل رم برداران جے اگی دا ظلم رم برداران دی دا فساد او دا بے حیائی علم برداران دی لازمان با اگوی کہ تاسو نہ پرے دے تاسو نہ پرے دے کہ تاسو پرے دے خو تاسو نہ پرے دے نہ تاسو چیرے اشتلی دا غزین تاسو مو باسے کن تے دا افغانستان نا او دا عراق نا او دا جوناگڑھ نا او دا کشمیر نا او دا حیدرآباد نا او دا کمو کمو دا دے بس سمرا ملکوں دے اسلام دی جتے تیستے تو دا فلسطین نم رائشتے او تو دا سپین نم رائشتے تو دا سسلی نم رائشتے دا فرانس ڈیرا لویا علاقہ سسلی دا اٹلی ڈیرا لویا علاقہ وے کہ خبر دا بلغارات چ ورتوی دا بلغاریا دا بوسنیا او دا المانیا دا علاقہ دا پر ٹول مانی مسلمانان حکومت نہ دیکھ پدی موجودہ زمانہ کے چکم جنگونه دین پدی کے خلق سمر امری او عدل و انصاف چاہتا ملاو پ جنگ عظیم اول کے سمرا کسان مانی 1,31,00,000 کسان پ جنگ عظیم اول کے ملو پک کال جنگ بیا یہ وش کے اعلی بعد چکم بل جنگ عظیم را گئے پائی کے تو مرگون تعداد سمرو او سلمہ بن اکوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا نور صحابہ کرام پکی دی و نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر دی ساربو بانی پر مدینہ منورہ کری چا حملہ کری و نبی علیہ السلام صرف داغی پس غلول اکتفاع کر چی ویس غلول چی بیا بغیر دا وجل نکار نکی گی نو آقا بیا وجل او دتا دا اسا پور دا خبر بدا خیار جی بنو نظیری بنو قریزے وجلی دی بنو نظیر بنو نظیر جلاوطن کری دی بنو قریزے وجلی دی نو دا چې هغه ګور هغه دوی جلاوطن کړو نو هغه نه وای چې هغه د وجلو هغه جلاوطن کړی د ده په زمانه کې قتیبه بن مسلم الباهلی چې دا مشهور فاتح دی قتیبه بن مسلم دا د چین فاتح چین دی دا سینکیانګ او دا علاقې کاشغر دا علاقې دا دې خو چې تاته د ترکستان څومره وطنونه ښکاري دا ټول قتیبه فتح کړی دي. لہذا زمونږ دا درخواست دی چې دا فوجونه دستا واپس لاړ شي. داسې څوک ویلی شي داسې خبره یو کافر یو بے بل دین والا سڑے دے یو دس حکمران چې د عمر ابن عبدالعزیز غوندې حکمران دے او د فاتح دے د قتیبه بن مسلم غوندې جرنیلان لري اغل تا د طارق بن زیاد غوندې جرنیلان لري ها د طارق غوندې او د قتیبه بن مسلم غوندې جرنیلان لري او د موسی بن نصیر غوندې نو داسې خلکو په مخ کې څوک داسې خبرې کولی شي. بسم الله الرحمن الرحيم وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدين بل حكم ده ابواب البر قتال قتال مقاتله قاتل يقاتل مقاتله وقتالا وقيتالا وقتالا ده طول مصادر قتال مقاتله يوش قتل وجل توئی نو مقاتلہ جنگ توئی یو بل وجل جنگ چ دے دا یو ناگزیر ضرورت دے دا خو کې دې نشي چې دنیا ټول دنیا دې د چا خبره ومني وي چې الکه جنگونه بنه کو جنگ خو کته واړي او کته نه واړي خلق به کوي. لہذا اسلام پر جنگ کې اصلاحات خو وکړو، خدای و نه وی چې جنگ بنه کوي ذکر جنگ نہ کول دا جنگ دا مسئلے حل نہ دے. جنگ پا جنگ کول بانے دا دے مسئلہ حل کے دے شی دا جنگ پا نہ کول بانے دا جنگ مسئلہ نہ حل کی چہ تا جنگ نہ کے او بل سڑے با جنگ کئی نو پا دے نہ کول دا جنگ مسئلہ نہ حل کی او پا دے حل کی گی جتا ہم جنگ کے. البتہ دا اسلام دا جنگ دا پار اصول دے جنگ شاہان جہان غارت گریست جنگ مومن سنت پیغمبرست دا دنیا بادشاہان لوٹ ماران دی ڈاکوان دی دا غل دی دا ڈاکہ ماران دی دیر ڈاکو دا پارا جنگو نہ کئی دا خلق پا وسائل و مانے دا خلق پا سمکو دا قبضو دا پارا جنگو نہ کئی انسانان غلامان کئی دا دیر دا پارا جنگو نہ کئی
او جنگ مومن سنت پیغمبر است، او مومن چې جنگ کوي نو دا د خپل پیغمبر سنت ادا کوي، د اصلاح د پاره جنگ کوي. نو دا مدینه منوره کې ابتدائی دور و، نو الله تعالی مسلمانانو ته د جهاد خبر او چې جنگ نه به مخ نه اړوي، ځکه چې ابتدا هغوی کړې ده، تاسو د کلي نه راایستلی، تاسو دلته په آرام باندې نه پرېږدي، تاسو د نیکی او د صلاح او د عدل رمبرداران دي، هغوی د ظلم رمبرداران دي، د فساد او د بې حیایۍ رمبرداران دي، لازمن به هغوی که تاسو یې نه پرېږدي تاسو نه پرېږدي، که تاسو یې پرېږدی خو تاسو نه پرېږدي. دا نشي کېدی، دا ممکنه نه ده چې مسلمان دې د دې حل ده سره وباسي چې زه جنګ نه کوم نو ما به څوک پرېږدي. سو پورې چې د دین نه اړولی نه د هغې پورې دې نه پرېږدي. ولا یزالون یقاتلونکم حتا یردوکم عن دینکم ان استطاعوا، که ته جنگ نم کې نو هغه به د دې دپاره جنگ کوي او نه دې پرېږدي چې څوک پورې ته د دین نه اړولی نه. لہذا د دې مسلې حل په دې دین باندې د قائم پاتې کېدو لار دا، د دې حل دا نه دی چې ته جنگ نه کوو، د دې حل دا دی چې زه هم د هغه په مقابله کې جنگ کوم. البته دا دی چې زما د جنگ د اسلام د جنگ به څه اصول او هغه اصول ډېر زیات دي. د ټولو نه غټه غټه خبره خو دا ده چې اول د جنگ مقصد څه دی، څه د پاره اسلام جنگ کوي. نو قرآن موږ ته وایي لتکون کلمة الله هي العليا حتى لا تکون فتنة، چې فتنه ختم شي. جنگ د دې دپاره پکار دی چې فتنه ختم شي، د دې دپاره جنگ نه دی پکار چې فتنه شروع شي، چې فتنه راخوره شي. د فتنې د ختمېدو دپاره جنگ پکار دی. فتنه څه ته وایي؟ چې خلق د الله تعالی د بندګۍ نه بندېږي، خلق د سمې لارې نه خلق بندی. که د شرک او د بیدینۍ او د جاهلیت غلبه شي نو هلته کې به بیا د نیکۍ لارې بندې او د ګناهونو لارې به کلاوي. نو نیکي کول به ګرانی او ګناه کول به آسانی، دغه ته فتنه وایي. فتنه معنا دا ده چې خلق به په مصیبتونو کې او په تکلیفونو کې ورچ، خلکو ته به د نیکۍ لارې بندی، خلق به د توحید او د ایمان او د ښو اخلاقو او د حقوقو د ادایګۍ او د عدل او د انصاف دا لارې به خلکو ته بندي. نو دا لارې کلاول پکار، او دا خو په خوښه نه کلاویږي. نو اولنۍ خبره خو دا ده چې مقصد د جنگ څه دی. نو د غیر مسلم نه چې تپوس کې یا د هغه متعلق ګوري تحقیقات کې، نو د هغه د جنگ مقصد صرف ملکونه قبضه کول، انسانان قبضه کول، وسایل قبضه کول، دولت قبضه کول، خپله وچه بدماشی قائمول، خپل فرعونی او خپل خدایی قائمول، دا مطلب دی. د اسلام د جنگ مقصد چې دی هغه فتنه ختمول، فتنه ختمول، عدل قائمول، انصاف قائمول، حقوق ادایگی او د نیکی لارې کولاول، د بدی او د بدماشی لارې بندول، دا د اسلام د جهاد مقصد دی. نو اولنۍ خبره خو دا. دویم په طریقه کار کې اختلاف دی، د کوم خلکو مقصد چې لوټماري نو هغه دې ته نه ګوري چې مخې له سره راځي، هغه چې مخې له سره راځي نو ټول وژني لرې کوي. هغه ښځه نه ګوري، ماشوم نه ګوري، بوډا نه ګوري، ځوان نه ګوري، زلمی نه ګوري، مزدور نه ګوري، غریب نه ګوري، جنګي او غیر جنګي نه ګوري، مقاتل او غیر مقاتل نه ګوري. خو بس هغه یو دهشت خوري، یو روب خپل خوري، فساد دی. هغه کورونو ته اور لګوي، هغه په پریوتی باندې گزار کوي، هغه په ښځه گزار کوي، هغه په ماشوم گزار کوي، هغه اوبه او چینې دا خرابوي او بربادوي. هغه چې څه وس کېږي نو هغه فساد کوي، او چې څه ولا په لاس ورځي بیا چې هغه د هغه د څه خوښه ده نو هغه اختیار دی. هغه بیا هلته د خپلې خدایۍ یو قسم له تماشه خلکو ته ښیي. اسلام کې دا طریقه ده چې نه، حدیث کې دا راغلی دي چې ډېرې زیاتې پابندۍ لګولې، او دغه پابندو خلاصه دا ده چې څوک جنگ نه کوي نو هغه سره به جنگ نه کوي، ښځه جنگ نه کوي نو ښځې سره به جنگ نه کوي، سپین ګیری دی نو دا جنگ نه کوي ده سره به جنگ نه کوي، راهب دی ځان له ذکر و اذکار کوي په یو ځای کې ناست دی هغه سره به جنگ نه کوي، ماشوم به نه وژنې، اور به نه لګې، پوهېږي په خبره باندې. د خلکو د عام د خوراک د استعمال اوبه او داسې دي، ولا تعور الماء، هغه به ولا اوبه به ولا نه خړې، پایې کې به ولا زهر نه اچوي، هغه به بې بندۍ نه. نو دا هغه پابندۍ دي چې تاسو سره څوک جنګېږي نو هغې سره جنګېږي. نو په دې جنگ په دې دوران کې هم څه اصول دي، د هغې پابندي او د هغې خیال ساتل دي، او د جنگ څه مقاصد هم دي. اسلام باندې خلک اعتراض کوي چې په دې کې جنگ دی، نو اسلام کې جنگ دی، خو اسلام کې جنگ د کوم مقصد دپاره دی؟
بیا دا چې اسلام دا سمره جنگونه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د سمره جنگونه وشو نو تقریبا 1000 خواوشا لگ بگ سے کسان 1100 لگ بگ دمرا کسان تو کملو د دوانو طرف لیکن اسلام سمره رالا پس سمره علاقہ معنی عدل و انصاف قائم شو پدی موجودہ زمانہ کے چکم جنگون دن پدی کے خلق سمر امری او عدل و انصاف چاہتا ملاوش پر جنگ عظیم اول کے سمرہ کسان معنی 1,31,00,000 کسان پر جنگ عظیم اول کے ملو شپک کالا جنگ بیا یہ بھی شکالا بعد چکم بل جنگ عظیم را گئے پائی کے دا مرگون تعداد سمرو دا خدا اولانی جنگ عظیم چے برطانیہ کم رپورٹ پیش کرے ہو 1,31,00,000 نو 1,31,00,000 کسان تا پشپک کالا کے ملکڑا نو گٹا دے سمو کڑتا ماتا گٹا ہو خایا دے پر نتیجہ کے چکم ریٹر نو کم فیدہ دے ملاو کا فیدہ ہو خایا فیدہ عالم تا دنیا دا ہو عالمی جنگ دے عالمی جنگ پر نتیجہ کے عالم تا سے فیدہ ہو شو دا پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم دا اگر جنگونو پر نتیجہ کے اگر چاہ اگر جنگون ہم اگوی شروع کرو وهم بدعوکم اول مرہ تو جی سوک دا کور رو باسی دا کلی نو باسی دا اگر دا مرگ بندو بسو کی بلکہ مرگ ہوتا ہو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا مرگ منصوبہ خو جوڑا کرو خدا بلا خبر دا چی پرے کہ کامیاب نشو سو کامیاب نشی نو دا خود دا خبر منصوبہ خو جوڑا کرو دا مکی باشن دگانے دا او دا مکی ہون دے کلی نا بلکہ لے لائے دے دا اگر نشتلم یو خبر دا ہم بیر غلط کار دا خدا مکی ہون دے کلی نا خلق اشتل چی اگر حرم دے پائے کی خود ظالمان پا دے شرک پا زمانہ کم سوک پچا اللہ سنے اوچھتی دی پاکے پہ پیغمبر اللہ سوچھتا ہو دی پاکے بڑی مظلومہ سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ او زنانا دا پاغیبانے پاکے دے ظالم ابو لہب ابو جہل اللہ سوچھتا ہو نو دا بنیادی توربانے دا دے روی ظلم ددی دے ابتدا کرے ہو ندی خود بغیر ددی نبل علاج خود ددی عرص باوجود چی نبی علیہ السلام سمر جنگو نو اکلو 27 یا 28 غزوات 47-48 طول سریعے و طول مہمونہ پا دے طول مہمونہ کے سمر علاقہ قبضہ سے طول جزیرت العرب پا قبضہ کرالا او 1000 نوالا دا 1100 پورے کسان پا کمڑو دی دا دوالا طرفونہ او امن پا کے سمر راغے عدل سمر راغے انصاف سمر راغے رورولی و مین و محبت سمر راغے اخلاقی سبق خلق سمر حاصل کو دا جہالت نخلق سمر رووتل علم او پوہ خلق سمر حاصل کرنو دیتا خوب گورا کرنا چی دا دغی زر یول سو کسانو دا مرگ پا نتیجہ کی دی دنیا تا سمر فیدہ ہو ترنا نو رجی پوری دنیا تا سمر فیدہ دا استا دا جنگونو پا نتیجہ کی دنیا تا سمر نقصان شو سمر تباہی شو سمر خلق اپاہد شو سمر خلق گوٹ شو شل شو لاند شو بے روزگار شو زخمیان شو خودکشیانی پکے وشوی کورونا سمر روان شو او در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کے سمر کورونا روان مکہ معظم فتح کرے دا دیر علویہ فتح ہوا دا معمولی فتح نوا آغا خلقو چی با پیغمبر علیہ السلام سمر ظلم کرے آغی چی مکہ معظم فتح کرے پائی کسی چلو شو دا ستارہ کسان پا بارک نبی علیہ السلام میلے جدا با وجد پائی کسی صرف سلور کسان ملک رو باقی لال خبر خبر اچھا تو بیوی ستے مسلمانان شو نو دا خبر ہے جی دا موازنہ لگا پکار دا تو خود یہ طرف تا گورے جی اسلام کی جہاد دے اور جنگ دے پکی خود دیتا نہ گورے جی اسلام کی جی جنگ کا مقاصد دی اگر سنگ دی اور جی اسلام کی جنگ کا مصول دی اگر سنگ دی نو دے دو خبروں بانے بغور کے بیا دیتا ہم گورے جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ دا پارا دا کوشش کی ہاں جی دیر زلدہ سے شویلے جی دشمن دس غلول پورے اکتفا کرے دا مدینہ منورہ کے دا سے وشولا چھے مدینہ منورہ پر سارغو بانے خلق کو حملہ اکڑا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پس سرد مرگور روان شو ہاں جی او سلمہ بن اکوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا نور صحابہ کرام پا کی دی خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام پا دی سارغو بانے پا مدینہ منورہ کرے چاہ حملہ کرے وانو نبی علیہ السلام صرف داغی پس غلولو اکتفا اکڑا چھے ویس غلول حال دارے چھے کہ سر تے خبر رسولے نو آخر پوری خبر رسولے شو او بعض صحابہ کرام ہوئے جی ارمون پسی ارزو نبی علیہ السلام میں بس تیرے پر رازی تھے واپس رازی یعنی کوشش دا کرے دے جی پکم وقت کی ضرورت نئی نو آغا وقت کی جنگ ندے کرے جی پکم وقت کی دے سری دے مرگ ضرورت دیر زیاد اشد ندے نو آغا وقت کی سڑے ندے وجلے دا گا بدر دے پائی کہ دا اویا کسان دا اللہ تعالیٰ خوخ وچ دا دے وجلی شیوی او رستو بیا حکم امرار اللہ تعالیٰ پی نبی علیہ السلام ملامتم کو جی پکار دے دا خلق تا وجلی وی لیکن نبی علیہ السلام ملنکلو یعنی یو طرف تا چھ گوری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ناگزیر حالت نہ بغیر دا انتہائی ناگزیر حالت نہ بغیر وجل ندی کرد خوچی بیا بغیر دا وجل انہا کار نکی گی نو آغا بیا وجل او دا تا دا اس پوری دا خبر بدخ کاری بنو نظیری بنو قریزے وجلی دی بنو نظیر
بنو نذیر جلا وطن کړی دی، بنو قریظه وجلی. نو دا چې هغه ګور هغه دوی جلا وطن کړو نو هغه نه وایي چې هغه هم د وجلو هغه جلا وطن کړی دی. دوه قبیلې د بنو قینقاع او د بنو نذیر هغه دوه قبیلې دا د وجلو. نو چې دی ونه وجل نو په تاریخ کې اډو دا څوک وایي نه چې ګوره د وجلو قابل و مړی نه کړو، خو چې حکم د وجلو قابل و مړی کړو ټول دنیا وی چې دا د وجلو قابل دي. او فیصله حضرت سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنہ وکړه چې هغې مقرر کړی و حکم، نو په هغې پسې پروپیګنډا روانه ده وایي دی مړ کړو. نو غلبیل را پاسې و کوزې ته وایي په تا کې دوه سوري دي. نو دا خو د پیغور خبره خو ستا دپاره ده چې تا دپاره اصول څه دي؟ تا چې په ناګاساکي او په هیروشی ما ټمبم راواچو نو د دې څه جواز دادا وایه کنه؟ د دنیا وایه چې لکه د امریکا غیر تهذیبي یافته دي، د امریکایان بے تهذیب دي، دا بے سړیتوب دي. ته وګوره ته دې دا څنګه بے سړیتوب یې کار وکړو؟ نو ودې وایي کنه دنیا دا اوس پر افغانستان باندې او پر عراق باندې چې دا راغلي د دې څه ثبوت دی؟ د دې څه ثبوت دی؟ ولې دا د 9/11 کار دا دی کړی؟ دا خو د یهودیانو کړی. نو یهودیانو ته غم نه کوي؟ د 9/11 داسې څه ډرامه وه دا ټوله یهودیانو کړی. نو یهودیانو ته خو غم نه کوي. په دې خو تقریبا نن بچے بچے په دې پوهېږي، په مغرب کې په دې باندې باقاعده فلمونه جوړ شوي دي، کتابونه به لیکلي شوي دي چې دا د 9/11 دا واقعه دا د یهودیانو کړی دی. نو یهودیانو ته غم نه کوي او راځي په بې ګناه خلکو باندې بمونه راچي. نو دا کوم سړیتوب دی؟ هلته خلک په خادې کې اختئي چرته کله خلک ځان له جومات ته ځي کله سکي او ډزو په هغې باندې بمونه. نو د دې څه جواز دی؟ ته زما خبره پرېږده، مخکې د خپلې خبرې خبره وکړه. بیا دا چې انصاف څه ته وایي، عدل څه ته وایي، ها جی، نو دې باندې به هم یو دوه خبرې وکړو چې مسلمانانو اختیار راغلی دی نو هغوی په دنیا کې څه کړي دي، او چې د غیر مسلمو اختیار راغلی دی نو هغوی په دنیا کې څه کړي دي. فریډریک دوم د جرمني یو حکمران، فریډریک هغه د جرمني سره په خوا کې یو علاقه وه، په هغې باندې قبضه لګوله او په هغې باندې حمله کوله. د هغه د فوج یو جرنیل ورته ووي چې یاره جی څه جواز په کار دی چې مونږ په دې علاقه باندې قبضه لګوو او فوج کشي پې کوو؟ نو هغه فوج کشي له څه جواز په کار دی؟ نو فریډریک ورته وایي، او دا په دنیا کې د دې خلکو پرې تندو دا خبره لیکلې شوې، فریډریک دوم ورته وایي چې داسې چل دی چې مونږ به اول دا ملک قبضه کوو، او چې کله مونږ قبضه کړو که نه نو دومره هوښیاران خلک به را پیدا شي چې تا ته او ما ته به هغه وجه معلومې نه، هغې به وایي چې دا بالکل صحیح کار یې کړی. وایي فتح اول په کار ده، دا خبرې سره به وروسته ګورو. دا به دنیا خلک را پیدا شي، هغه به وایي چې وایي خلک د فاتحینو ملګري، خو ته فتح وکړه چې شکست ونه خورې. نور په قومونو باندې ورځه او چې فتح وکړه چې شکست ونه خورې، بیا به دنیا تا دپاره د جواز دلایل وایي. نو یو طرف ته دا دنیا ده، او د دې خو بې شمېره مثالونه دي. زه به تاته څو مثالونه ویم. د فلسطین مسله ده، د فلسطین په مسله کې سموه هده شوې وه د برطانیې سره په 1917 کې، بیا د هغې نه پس څه چلو شو او اوس داسې چل کېږي. دا یهودیان چې راغلي وو سموه هدې وې، دا په دې کشمیر باندې چې دا هندوان راغلي وو هغه وخت کې سموه هدې وې، او د اقوام متحده څه قراردادونه، او دا قراردادونه څه چلو شو؟ د فلسطین په باره کې چې کوم قراردادونه دي د هغې په باره کې څه چلو شو؟ د کشمیر په باره کې چې کوم قراردادونه د هغې متعلق څه چلو شو؟ دنیا څه کوي؟ د موحدو پابندي نشته، د وعدې پابندي نشته، عدل نشته، انصاف نشته. مسلمانانو څه کړي دي؟ نه یو مثال ورته د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ بې شمېره د نور سره خو مثالونه د زرګونو نه زیات دي. حضرت عمر رضی الله په زمانه کې یو لوی بادشاه د غسان یو بادشاه جبله بن ایهم راغلی دی مسلمان شوی جبله، او بیا چې د حرم شریف نه تاویږي په بیت الله نه، نو په دې لنګ باندې یو غریب سړي خپې خولې در دې ولا راګرځېدلې یو سپېړې تیسته ده. نو هغه خو ته سپېړې نه ایستلې، یو سیده راوستلې. حضرت عمر رضی الله عنه ته ویل چې امیر المؤمنین هغه هم په حج کې و، عمر رضی الله تعالی عنه هم په حج کې و، په هغه وخت هم په طواف کې. هغه ته ویل چې امیر المؤمنین دې سړي زمانه سپېړې ویست. هغه ته ویل ته سپېړې ویته ته ما په لنګ پکې خو دا ودا د په لنګ پکې خو دا نو سپېړې ایستل پکې خو په طواف نه غاڼا وخت په پکې کې خو دې ستا په لنګ پښه خو دې دلته نه راغله، دې خو طواف نه راغله کنه، دا د کلی نه راغله دې په لنګ پکې دې وي اوس پسې چل کېږي. حضرت عمر رضی الله عنه اوس به دا چل کېږي چې یا به دا سړی رضا کې، او یا به همدغه سې سپېړه دې ستا نه وباسي، یو سپېړې ته به ټینګېږي. هغه وې ملک او نواب او بادشاه او د داسې غریب سړي سپېړه وی دا خو بازاری سړی دی، اوس نواب یم. هغه وی الاسلام سوا بینکما، اسلام ستاسو دواړه برابر کړی، تم کلمه وی مسلمان او دیم کلمه وی مسلمان دی. الاسلام سوا بینکما، ستاسو په منځ کې اسلام روغوالی راو، یو شانوالی راوست.
بس یو شان شو وی خزن مال مهلت را کزو یو شپه پکې سوچ کوم به بالکل پکې سوچ کوم وی خبر ابم دای وی خبر ابم دای یا به دا سړی رضا کې او یا به سپیړ ته ټینګي هغه د شپې چې کومه مهلت غوښته او په هغه شپه کې دوه خپلې کړې او دوه پردې کړې ولاړ بیرته وتښتېد او بیرته کافر شو عیسائی شو. ما په تاریخ کې دا لوستلي پوهېږې په خبره یو صحابي هلته تللی دی اوږده قصه ده پوهېږې په خبره هغه پکې هلته څه شعرونه بیرونه متویلي دي تنصرت الاشراف من اجل لطمه وما کان فیها لو صبرت لها ضرر و د یوې سپېړې د وجه نه یو عزتمن سړی وم او بیرته کافر شوم او که دې سپېړې ته ټینګ شوی وی نو ډېر نقصان پکې نه و خو دا کفر ډېر ناکاره شی دی بیرته مې کار پوهېږې په خبره او بیا هغه صحابي وچې د نبی علیه الصلاة والسلام نوم اغوستو نو ته به ورسره صلی الله علیه وسلم وې والله عالم چې په زړه کې دننه مسلمان و که نه و ابا الله تعالی ته پته خو حضرت عمر رضی الله عنه وی چې واپس ځې نو ځا او د مرتد سزا به هم دله بیا درکړم د اوسه پورې سپېړه وه او اوس که مې د باندې وسو شو نو اوس دې وژنه پرېږدم دې نو خو دا ده چې دا نشم برداشت کولی چې یو مسلمان له ته سپېړه ورکې دا اسلام خو د دې دپاره راغلی دی چې دا غریبانان د دې سپېړو نه بچ کړي دا چې دا څوک ځان ته د خدای نشۍ په دماغو کې د هغې نه د خدای دا نشه وباسي او چې زه دا انصاف ونه کړم نو څوک به وکړي ته مرتد کېږي نو مرتد شو خو سپېړه ګوره یو سړی په سپېړه باندې هغه ته نه معاف کوي او هغه ځي کافر کېږي بېرته پوهېږي په خبره یو دا مثال د دې نه ډېر زیات ناشنا مثال یو بل دی پوهېږي په خبره باندې حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله چې دا پنځم خلیفه راشد دی د ده په زمانه کې قتیبه بن مسلم الباهلی چې دا مشهور فاتح دی قتیبه بن مسلم دا د چین فاتح چین دی دا سینکیانگ او دا علاقې کاشغر دا علاقې دا دې خوا چې تا ته د ترکستان څومره وطنونه ښکاري دا ټول قتیبه فتح کړي رضی الله تعالی عنه رحمه الله دا قتیبه بن مسلم دی او د سمرقند پر ښار باندې ورغلی دی دا بخارا او سمرقند چې وته سمرقند دا یو ښار دی په دې ښار باندې د فوجونه اچانک وروسته او چې اچانک فوجونه وروسته نو هغې خلکو وار خطا شو او د سره بس بالکل جګړې ته جوړ نه شو او د ملک قبضه کړ چې د ملک قبضه کړ او دا ښار یې قبضه کړ د دې سمرقند دا باشندگان چې مشرکان دی یو وفد جوړ کړ او رالو حضرت عمر ابن عبدالعزیز عمر ابن عبدالعزیز ته وی چې ستاسو په اسلام کې طریقه دا ده چې په یو قلم باندې په قلم باندې په یو وطن باندې ورځئ نو تاسو به هغې له مخکې انذار ورکوئ دمکی به ولا ورکوئ دا به ورته ووایه چې یا مسلمانان شئ یا ټیکس ورکې او جزیه ورکې اسلامي حکومت قبول کړئ او یا جنگ ته تیار شئ نو که هغې وی چې مسلمانېږو نو بیا ټیک ده که هغې وی چې موږ جزیه درکوو نو ټیک ده که دا یې نه وی او د دې نه انکار وکړو نو بیا به ورته تاسو ووایه چې بیا جنگ ته تیار شئ وی چې دا طریقه د اسلام ده وی او حضرت عمر ابن عبدالعزیز ورته وی دا د اسلام طریقه ده وستا جرنیل چې په موږ پسې راغلی نو هغه خو موږ ته د دې خبره ډو ذکر نه دی کړی موږ چې د ځانه خبرېدو رایخېدو سترګې منګلې نو بس فوجونه زموږ په کوڅو کې ولاړ نو دا خو د اسلام خلاف دا ملک فتح کړی دی لہذا زمونږ دا درخواست دی چې دا فوجونه رستا واپس لاړ شي داسې څوک ویلی شي داسې خبره یو کافر یو بی بل دین والا سړی دی یو داسې حکمران چې د عمر ابن عبدالعزیز غوندې حکمران دی او د فاتح دی د قتیبه بن مسلم غوندې جرنیلان لري هغلته او د طارق بن زیاد غوندې جرنیلان لري د طارق غوندې او د قتیبه بن مسلم غوندې جرنیلان لري او د موسی بن نصیر غوندې نو داسې خلکو په مخکې څوک داسې خبرې کولی شي او غیر مسلم حضرت عمر ابن عبدالعزیز د عراق گورنر ته ولیکو د عراق گورنر ته خط ولیکو چې د دې خلکو خبره واوره او د دې په منځ کې فیصله وکړه قاضي ولا مقرر کړه چې قاضي فیصله وکړه د عراق گورنر چې په هغه زمانه کې عرص وکړو هغه ورله یو سړی مقرر کړو جمع ابن حاضر الباجی رحمه الله دا یو قاضي دی جمع ابن حاضر دا جمع ابن حاضر قاضي دی د ته وی وی ته د دې خلکو او د دې جرنیل په منځ کې دا د ټول دنیا د مسلمان جانو جرنیل دی ډېر د دې د مشرقي او د شمالي علاقې دی د دې ټول شمالي علاقو جرنیل دی او فاتح جرنیل دی چرته ډو سره شکست خوړلی نه دی چین غوندې خلکو له چینیانو له شکست ورکړی دی هغه جرنیل یې راوستو دا جمع ابن حاضر کېناستو او هغه مشرکان هم راله کېناستو د سمرقند او دا جرنیل هم کېنو یعنی گویا کې دې تم اندازه ولګه چې جرنیل دی د نورو فوجونو خو هغه راغی د قاضي په عدالت کې کې راشي اسلام دسې کار کوي د اسلام دا کارنامې جرنیل دا نه وایي چې زه څوک یم
او قاضی صاحب تاسو کې تپریرا سړی دا ستا کارونه نه دي لا چې د چا سره توره او د چا سره پوجونه په دې هغه پوهېږي ته پې نه پوهېږي دا نه وای او راغی هلته په عدالت کې کېناست او جمع دغه سړي خبر جمع ابن حاضر دغه خلکو خبر وایي تاسو څه وایي وایي چې جی بس دا خبره ده مونږ امیر المؤمنین ته هم خبره کړې ده او دی د فوجونو دا جرنیل چې دی دیو په مونږ باندې راغلي دي او مونږ ته مخکې نه وارننګ نه دی راکړې مونږ ته دا نه دي ویلي چې مسلمانې گئی که نه مونږ ته دا نه دي ویلي چې جزیه او اسلامي حکومت منئ که نه منئ خو سیده راباندې راغلل او ملک یې رانه قبضه کړ قلاګانې قبضه کړې ملک یې قبضه کړ وطن او خار یې قبضه کړ هغه جرنیل ته وایي ته څه وې وی واقعی دا کار خو ما کړی دی ما تا ته ویلی دی چې وایي چې نه ما نه دي بس لنډه خبره وه تاریخونه پکې نه فیصله وکړله قاضي جمعه ابن حاضر فیصله وکړه جرنیل ته وایي چې جرنیل صاحب اوس به لاړ شي او د خپلو فوجیانو ته به دی وایي چې بسترې راغول کړي او دا کار خار دې ته پرېږدي او دا خار به تېنه پرېږدي دا به تې خالي کړي او چې خار تې خالي کړي واپس به خپلو هغه مورچو له لاړ شي چې دې خان د قبضه کولو نه مخکې ستا مورچې کمې وي ته به خپل هغه پوزیشن له لاړ شي او د هغې نه بعد به بیا دې ته ووایي چې اوس اسلام راوړی او کنه ټیکس ورکوي او که جنگ ته تیاری کوي او دوی ته به موقع ورکړي چې دوی په هغه موقع کې خپلې مورچې سنبال کړي دومره موقع به دوی له ورکړي داسې په یوه ورځ کې به دا کار نه کوي دومره موقع به دوی د ثمرقند خلکو له ورکړي چې دوی په هغه موقع کې خپلې مورچې بیرته قبضه کړي او خپلو مورچو ته وخیږي چې ستا سره بالکل مساوي په مساوي نو دا یې نه بعد به ورته خبره وکړي هغه وی صحیح ده بس فیصله په دې دوا وشوه جرنیل صاحب لاړ قطیبه او په ثمرقند کې په ښار کې خپلو فوجیانو ته اعلان وکړو چې زه یې واپس راځي خلق چې کله د ثمرقند باشندګانو چې کله وکتل چې دا واقعي ده خلق روان دي او رښتیا وایي او دومره فیصله ګوره موږ مشرکان یو مونږ بې دینه یو زموږ خبرې له دومره اهمیت هم ورکو امیر المؤمنین او بیا فیصله وکړه او فیصله کې د خپل جرنیل او زموږ خلک او مشران سپینګیري چې تللي وو د یو شانته کېنول او داسې د عدل او د انصاف فیصله وکړه هغې ته وایي نه نه بس بس ځای ما بس مونږ نور څه مونږ هم تاسو خوښ یې راځی به دي بس مونږ ته دا پته ولګېده چې تاسو د دې خبرې حق لرئ اوس دې ته سوچ وکړه چې بیا د هغې نه بعد پوهېږي په خبره باندې هغه خلک بیا ټول راغلل او مسلمانان شو فتوح البلدان د علامه بلازوري دا قصه نقل کړې فتوح البلدان د علامه بلازوري او هغه خلک بیا راغلل او شې د مسلمانانو چې مونږ وکتو چې اسلام څه کوو نو زه ته داسې مثال پیدا کا صلاح الدین ایوبی فلسطین قبضه کړی او نسن چلے وکړو 1187 کې غالباً 1187 عیسوی صلاح الدین ایوبی رحمہ اللہ فلسطین قبضہ کرو نو چې الته په فلسطین خو اوشا کې د یورپ نه کم خاندانونه راغلي او ناغي ته ویدل ته وسیګه ک خپل وطنونو ته ځه ناغي به موږ یورپ ته ځو نو صلاح الدین ایوبی په خپل رسخت کړو او د سامان د سفر سامان یې مولول کړو وی چې ځین خپل وطنونو ته ځین نو دا والي د لارو توخه وایګه په خبره دا والي د خپل لارې د سفر سامان انتظام د سویج د لوکم لیکن چې کله بیا دا غینه مخکي دی فلسطینیانو دی عیسایانو دا فلسطین قبضه کړی او نسنګ چلو او چې بیا په 1917 کې قبضه کړو نسنګ چلو او چې بیا دا غینه بعد په 47-48 کې چې دا اسرائیل جوړیدنه بیا سم چلو او تر اوسه پورې څنګه چلل مسلمان سره څه کوي نو د فتح نه بعد مسلمان څه کوي او د فتح نه بعد غیر مسلم څه کوي دا خو سپینر ډاګه خبره ده دا خو کلاو کتاب دی دا خو سپینر رڼا ورځ ده د نور په شان دي پر ډاګه خبرې دي نو بیا ته څنګه په اسلام باندې اعتراض کوي چې اسلام کې غزا ده او جهاد دی اسلام کې غزا او جهاد ده خو د څه لپاره ده بیا د هغې په نتیجه کې څنګه چلي د هغې په نتیجه کې کم خلک راځي او خلک څه کردار ادا کوي او ستا د دې جنگ په نتیجه کې کم خلک راځي او څه کردار ادا کوي دا خو مونږ په سپین کې هم کتلي دي په سپین کې مونږ کتلي دي په سپین کې مسلمانانو حکومتونو یهودیانو هلته پناه اغسته یهودیان به د ټول یورپ نه راتله او په سپین کې به پناه په غرناطه کې به پناه اغسته او چې کله بیا په غرناطه باندې عیسایان ورل فرډیننډ او ازابیلا چې ورل نو بیا هلته څه چلو نو بیا څه چلو بیا تاریخ ګورو نو بیا هغه څه و چې سړی ویلی نشي انسانیت پرې اوس هم شرمېږي انکویزیشن چې هغه د هغې مذهبي عدالتونه وو هغه انکویزیشن کې بیا څه کېدو نو په هغې اوس هم انسانیت شرمېږي په لکونو خلق په لکونو خلق دا د انکویزیشن دی عدالتونو دی وجلی دي پوهېږي په خبره باندې برنا حق یې وجلي هلته به خبره نه وه خبره به نه شو کولی پوهېږي په خبره باندې د خپلې ښځې په باره کې به سړي خبره نه شو کولی په سړي باندې به ښځې ته ویته به ګواهي وکړو ښځې به په سړي ګواهي کولی دا جاسوس دی او نه به جاسوس کنی به تا وژ او سړي به په ښځې ګواهي کوله پلار به په زوی کوله زوی به په پلار کوله
نو الته چې بیا په انکویزیشن کې هغې څومره خلک وجلي دي او څومره ظلم یې کړی دی، نو دا خو اخو نن هم په دنیا کې شته دی. اسپینش انکویزیشن یو کتاب دی په انګریزی کې، پته نشته ماته اردو کې ترجمه شوې ده که نه ده شوې، خو ما د هغه یو حواله چرته لوستې ده. نو هغه کتاب ګوره چې اوس هم په دې موجوده زمانه کې چې خلکو لیکلي چې په اسپین کې خلکو څه کړي، هلته د مسلمانانو سره څه کړي. نو تم فاتح وې، تام دنیا فتح کړې ده، ملکونه دې فتح کړي، خو تا د فتح نه بعد کم کردار دی هغه هم دنیا ته معلوم دی. مسلمان هم فاتح ہو، مسلمان هم فتح کرے دا، اسلام هم فتح کرے دا، خو تب اپا ما پسی دا بادشاہ رو خبر نہیں سابے. خلافت مثال ز زکا ورکوم چی خلافت ز اسلام ز موار. عمر ابن عبدالعزیز سکری جی دا اسلام زیم نن وکیلیم، زیم نن ز موارم، زویم چی اگر سکری دی مانے تا پوسکو. عمر فاروق ادن جی سکری زمانے تا پوسکو. ابو بکر صدیق و عمر فاروق و عثمان غنی و حضرت علی رضی اللہ عنہ مجمعین چی سکری دی نزیزی موزید اللہ جواب در کم زیزی موارم دسی دل کچی ما کری. خوب ما تا ملوکان برا تا نیا دے اگر بادشایان چی اگر سدی خاندانی بادشایان دی او اگر نمامون بمرا تا نیا دے او بل بمرا تا نیا دے او بل بمرا تا نیا موتسم و مستاسم بمرا تا نیا دے خم کری دے او بدیم کری. اسلام دا غیزی موار ندے، دا هر بادشاہ چې د اسلام په نوم حکمرانی کړی دا غي اسلام ذمہوار نه دی. اسلام چې د چا ذمہوار دی نو دا غي خبره بده. اسلام د سړی عمل ته نه وای، د اسلام مطابق د چا عمل دی نو هغه ټیک دی، دا غي ذمہوار دی. خو چې د اسلام مطابق د چا عمل نه دی نو دا غي هغه ذمہوار دی. که ته ماته وایې چې دی غلط کړی ویم چې ته موایې غلطی کړی، زه هم وایم چې غلطی کړی، هغه پسې به ته موایې چې غلطی کړی، د اسلام مسلمان نه کړی، غلط کار یې کړی. خو اسلام چې کوم د کوم شي ذمہ وار دی نو دا خبره کوه، زه د اسلام نمایندګي کوم، زه د سړي نمایندګي نه کوم. ها چې د اسلام څوک نمایندګي نو د هغې وکالت به کوم، ځکه چې هغه د اسلام نمایندګي کړي. د خلفای راشدین وکالت به ځکه کوم چې هغه د اسلام نمایندګان، خبره د اسلام. نو ته په دې دواړو کې توازن وکړه او بیا ووایه یار جی اسلام جنګونه کوي. نو اسلام جنګونه کوي او اسلام داسې نه وایي خلکو ته، نه وایي چې بس سملی خلک به درباندې خپېږ دي او ها جی او تاسو ته سټونه وغځوئ، دا ته به دا تعلیم مېزې نه وې. او دا د مولانا مودودی رحمه الله کمال دی چې په کومه زمانه کې د جهاد په نوم خلک شرمېدل، نو مولانا مودودی د 23 سال په عمر کې الجهاد فی الاسلام ولیکو. او علامه اقبال چې وکتو نو هغه وایي چې واقعي خبره ده چې د اسلام د قانون صلح و جنگ په موضوع باندې داسې کتاب په دنیا کې نه دی لیکل شوی. او زه په دې حیران یم چې د اوسه پورې د دې د انګریزۍ ترجمه ولې ونه شوه. وہیگر پہ خبر بارے دام سو دیر دوے پٹا خبر دے خو واللہ عالم کنینو پکار خدا وا شدا دن نشل کا علم خیر دے پارے رے کے ترجمہ شے یورپیانو تا تلے ویچ جنگ ستا ہوئی جہاد ستا ہوئی پہ اسلام کی خو ترنن اور رضی پورے دا ترجمہ ہو نشو نو دا میرے دے اخپلو خلکو نگیلہ گا چھ مولانا مودودی دا قبر نرا پاسی نو انگریزانو تا دے ترجمہ ہو کی نو تب سکے وہیگر پہ خبر بارے تا دا دمرا لوی لوی داری دے سو دا پارے دی نو دا دا اسا پورے چاو نکڑا او دا دیر لوی قرض دے چھ دا پاتے دے وقاتلوا فی سبیل اللہ او جنگے گے دا اللہ دا دین دا غلبے دا پارا اللہ زین دا کسان سرا یو قاتلونکم چی تاس سرا جنگے گے ولا تا تدو او زیادے مکوے چی سوک نجنگی گے غم وجنے کورو نمروانا وے وور ملگوے ایسے بیزای تباہی بربادی مکو جنگی قیدیان موجنے جنگی قیدیان عام طور بانی وجن دی الا دا بازی کسان دا نه ده چې بس خو چې د مخې له راغلی نو صلح هم ورسره وکړه. دې بدبختو به ورته ووي چې وسله واچوئ او موږ برته څه نه وایو چې وسله بیا واچوله چې بیا پرې فلسطین کې څه تاریخ چې ګوري څه شی چې کړي دي عقل خوځېږي بالکل. ای ظالمانو تاسو کوئ چې وسله واچوئ څه برته نه وایو او چې وسله بیا واچوله او بیا پرې شروع کړو یو ماشومې زنانه ماشوم بوډا چې یو ژوندی سړی بیا نه دی پرېښود نو تاسو خو زناور یا ځنګلي نو ځنګلي زناور له راپاسي او انسان ته وایي چې ته داسې دا زناور دا یورپیان دا صلیبی جنگونه چې به ورته وي دا صلیبی جنگونه کې جدي سکړي نو دا تاریخونه بیا ګور ولا تا تدو تجاوز او زیاته مکوي ان الله لا يحب المعتدين بشک الله تعالی نه خوخي زیاته کوونکی وقتلوهم او وجن دا کافران حيث شقفتموهم چې کوم ځای کې وي بیا مومه او اخرجوهم او به باسه من حيث اخرجوكم چې کوم ځای نه تاسو رښتلی یې نو تاسو چې رښتلی یې دا غزان تاسو مو باسه کړئ ته د افغانستان نه او د عراق نه او د جوناګڑھ نه او د کشمیر نه او د حیدرآباد نه او د کمو کمو د دې څومره ملکونه د اسلام دي جتي تیشته ته د فلسطین نه مرایشته او ته د سپین نه مرایشته ته د سیسلی نه مرایشته د فرانس ډیر لوی علاقه سیسلی د اټلی ډیر لوی علاقه په یوګه خبره دا بلغراد چې ورتوي دا بلغاریا دا بوسنیا
او دا المانیا دا علاقہ دا پر ټول باندې مسلمانانو حکومت نه دی کړی، دا خو د مسلمانانو زیر نگیر وی دا علاقہ.